Rahman Rahim. Start in the name of Allahu Rahman and Rahim. Assalamu alaikum, my dear viewers, friends, and students. I'm Johar, Imam, afridi English language channel. My dear viewers, in today's video, you will learn the uses of simple past tense. In previous video, I've taught you the formation of simple past tense. So I don't wanna waste your time. Let's start. My dear viewers, pananane video ke ba munga uses of simple past tense. Why you mean the simple past tense چې کوم usage دی هغه به وایو. د دینه وړاندې چې کومه ویډیو وه په هغې کې مونږه د سمپل پاست ټینس چې کوم فارمیشن یا سټرکچر ورته ویلی شي هغه مونږه ویلی و. په دې پارټو کې به مونږه اوس د سمپل پاست ټینس یوزیج ډیفینیشنز وایو. نو ټایم مو ناخلم راځي چې سټارټس کو سمپل پاست ټینس. سمپل پاست ټینس لا پاست انډیفینټ ټینس هم ویلی شي او د دې چې کوم مهم یا بیسیک ډیفینیشنز دی هغه دی چې سمپل پاست ټینس از یوزډ ټو شو ا کمپلیټډ or ended action in a particular time in the past. Simple past tense دا هغه کمپلیټ شوی ایکشن کار خای کوم چې په ماضی کې شوی وي کمپلیټ هم پکې وي او فینش شوی وي. نو دا پوینټ د ځان سره نوٹ کړئ چې سمپل پاست ټینس په یوه خاص وخت کې په ماضی کې چې کوم کار شوی وي هغه موږ له شو کوي. سمپل پاست ټینس دا هغه ایکشن دا هغه کار ښایي کوم چې په یو خاص وخت کې په ماضي کې شوي وي کمپلیټ شوي وي. لکه په دې مثالونو کې he went to school yesterday. he went to school yesterday هغه پرون سکول لا تللی و. اوس دا ایکشن دا وینټ چې کوم ایکشن دی دا په پرټیکولر ټایم کې شوی دی مین کمپلیټ شوی دی ختم شوی دی. he went to school yesterday دا یو داسې ایکشن دی داسې یو کار دی چې کوم په ماضی کې کمپلیټ شوی دی مین بس هغه سکول لا تللی و پرون. Second example, my dear, who was I met him. I met him 2 days ago. زه د هغه سره 2 ورځې مخکې میلاو شوی یم. دا هم اوس یو داسې ایکشن دی یوه داسې اکټیویټي ده کومه چې په ماضي کې کمپلیټ شوې ده په پرټیکولر وخت کې په یو خاص وخت کې او هغه خاص وخت پرټیکولر زموږ سره 2 ورځې مخکې دی. په نیکسټ ایگزامپل کې she cooked rice last night. she cooked rice last night دا هم یو داسې ایکشن دی کوم چې په ماضی کې شوی دی مین هغې تیره شپه ورجې پخ کړي دي مین دا کوکډ چې کوم ایکشن دی دا په ماضی کې شوی دی مکمل شوی دی پاتې شوی نیمګړی نه دی. یا we played cricket last Sunday. مونږ تیر اتوار د کرکټ لګولی دی. اوس دلته دا کوم پلیډ چې دی دا هغه ایکشن دی کوم چې په یوه خاص سنډې اتوار په ورځ دا کمپلیټ شوی دی مکمل شوی دی په ماضی کې. نو my dear viewers دا و د سمپل پاست ټینس بیسیک ډیفینیشنز کوم چې هغه ایکشن هغه کار ښایي ظاهروي چې په ماضی کې په یوه خاص وخت کې شوي وي. لکه په دې مثالونو کې زه امید لرم چې په دې باندې به تاسو پوه شوي وو. په یوزیج نمبر 2 کې سمپل پاست ټینس د سبورډینیټنګ کنجنکشن بیفور او وین سره هغه سچویشن ښایي په کوم کې چې یو کار د بل کار د کېدو نه مخکې کمپلیټ شوي وي. د ښه پوهېدلو دپاره راځي چې ډیفینیشنز او مثالونه وګورو. with subordinating conjunction before or when simple past tense is used to show a situation in which one action was completed before another action. My dear viewers, simple past tense the subordinating conjunction before or when سره هغه سچویشن هغه صورتحال
شو کوي په کوم کې چې یو کار د بل کار د کېدو نه مخکې شوي وي. لکه په دې مثال کې I went out when you called me. زه بهر وم یا زه بهر تللی وم چې تا مالا کال کړی و. مین دلته دا کوم ایکشن چې دی دا went out دا فرست شوی دی. زه بهر وم زه بهر تللی وم هغې نه پاس دا کال چې کوم دی دا سیکنډ ایکشن دی. یا په دې مثال کې he ate dinner. اوس دا ایټ چې کوم دی دا فرست ایکشن دی دا ایکشن شوی دی. دا came د راتګ نه مخکې مین he ate dinner before you came. هغه ستا د راتګ نه مخکې ډینر خوړلې د مین روټۍ خوړلې دا. نو که وکتلی شي دلته چې کوم دا فرست ایکشن دی دا دی ate dinner او سیکنډ ایکشن دی you came. Now remember that simple past tense with subordinate conjunction before and when show a situation in which one action completed before another one. لکه په دې مثالونو کې په usage number 4 کې simple past tense دا simple past tense the word wish سره present unreal desire show کوي. لکه په دې definitions او په مثالونو کې with the word wish simple past tense show present unreal desire. Remember چې the word wish سره simple past tense دا یو غیر حقیقي یا غیر رښتینی موجوده ارمان شو کوي. لکه په دې مثال کې I wish I were a doctor. ارمان دی یا زما خواهش و چې زه ډاکټر وي. نو د دې نه دا معلومه شوه چې دا اوس یو انریل ډیزایر دی. ارمان دی چې زه ډاکټر ویم مین زه اوس ډاکټر نه یم. یا په دې بل مثال کې he wishes he were a pilot. دا هغه ارمان دی چې هغه یو پایلټ وي. نو my dear was په the word wish سره simple past tense دا present unreal desire شو کوي. لکه په دې مثالونو کې تاسو وکړه simple past tense دا هغه اکشن هغه کار هغه یو عادت ښایي کوم چې به په ماضي کې وو خو اوس په موجوده وخت کې یعنی په پریزنټ کې نشته. لکه په دې ډیفینیشنز او په مثالونو کې simple past tense is used to show that an action which existed in the past but no longer in the present. My dear who was simple past tense دا هغه اکشن هغه کار هم ښایي کوم به چې په ماضي کې کېدو خو اوس نه کېږي. لکه په دې مثال کې he used to smoke cigarette. هغه به سیګرټ څکول. نو د دې مثال نه دا واضح شوه چې هغه اوس سیګرټ نه څکوي. هغه به سیګرټ څکول په پاست کې he used to smoke cigarette mean هغه به سیګرټ څکول. نو دا اوس داسې یو هیبټ دی داسې یو عادت دی کوم به چې په پاست کې وو خو اوس په پریزنټ کې نشته. یا لکه په دې مثال کې I used to play cricket. اوس my dear who was که وکتلی شي په دې مثال کې هم simple past tense داسې یو ایکشن داسې یو اکټیویټي ښایي کومه به چې په پاست کې وه خو اوس په پریزنټ کې نشته. نو remember that simple past tense is used to show that an action which exists in the past but no longer in the present. لکه په دې مثالونو کې usage number 5 کې simple past tense دا یو هغه state شو کوي کوم چې په پاست کې وي خو په موجوده وخت کې نه وي. لکه په دې ډیفینیشنز او په مثالونو کې simple past tense is used to show a state that was existed in the past but no longer in the present. هغه state شو کوي کوم چې په ماضي کې وي خو په موجوده په حال کې نه وي. لکه په دې مثالونو کې شاهد افریدي واز کیپټن. شاهد افریدي کپتان و. نو اوس که وکتل شي دا په ماضي کې کپتان و خو اوس په پریزنټ کې نه دی. نو سمپل پاست ټینس دا یو داسې سټیټ هم شو کوي کوم چې په ماضي کې وي خو په پاست کې نه وي. یا په دې بل اگزامپل کې هی واز ان جوهر آباد. هغه په جوهر آباد کې و. نو اوس د دې نه دا معلومه شوه چې هغه په جوهر آباد کې و خو اوس فعل حال پکې نشته.
نو مای ډیر هو واز دا و د سمپل پاست ټینس یوزیج نمبر 5 په کوم کې چې هغه سټیټ شو کوي چې یو سټیټ په پاست کې وي خو په پرزنټ کې نه وي لکه په دې مثالونو کې تاسو وکتل. اوس راځو یوزیج نمبر 6 لا. په یوزیج نمبر 6 کې سمپل پاست ټینس چې کوم دی دا په کنډیشنل سنټنس چې زموږ سره کوم دی یا موږ ورته اف کلاس هم وایو په دې کې دا پرزنټ مینینګ ورکوي. د ښه پوهېدلو دپاره راځي چې ډیفینیشنز او مثالونه وګورو. ان کنډیشنل کلاز یا اف کلاس چې ورته هم ویلی شي سمپل پاست ټینس ګیو پرزنټ مینینګ. وایي چې په کنډیشنل کلاز یا چې اف کلاس ورته هم ویلی شي په دې کې سمپل پاست ټینس موجوده معنا ورکوي. لکه په دې مثالونو کې if I were you I would accept his invitation. که زه د ستا په ځای وې نو ما به د هغه دعوت قبول کړی وی. اوس مای ډیر واز دا پاست ټینس دی خو د دې چې کوم دا کنسپټ دی دا سینس دی دا پرزنټ دی. یا دا نیکسټ ایگزامپل if he were a doctor که چېرې هغه ډاکټر وي he would help یا he would treat poor people نو هغه به د غریبانو خلکو مفت علاج کولو. نو دا هم اوس پرزنټ کنسپټ یا سینس دی. نو مای ډیر هو واز دا و د سمپل پاست ټینس یوزیج. دا و پارت 2. په پارت 2 کې د سمپل پاست ټینس چې کوم مهم امپورټنټ یوزیج و هغه مونږ وویل او په پارت A کې چې کوم د سمپل پاست ټینس فارمیشن و سټرکچر و هغه مونږ ویلو. نو مای ډیر هو واز تاسو پارت A او پارت B دواړه وګورئ چې تاسو د سمپل پاست ټینس په سمپل پاست ټینس باندې ښه پوه شئ. زما چینل سره لایک شیر کړئ. مننه. تھینکس.